درنو هیوادوالو، د افغانستان بانک په تیر یو کال کې وتوانېدی چې د معقولو پولي سیاستونو په پلي کولو سره د اسعارو په وړاندې د افغانۍ له ارزښت څخه په ښه ډول ساتنه وکړي او د انفلاسیون د نرخ د کنټرول په برخه کې د پام وړ ګامونه پورته کړي.